اسلام علیکم وعلیکم السلام سوک علی خان لیپ ٹاپ سکیم علی خان لیپ ٹاپ سکیم اتا خو رزان ادا سی لیپ ٹاپ چا پیرا کړل لی او په دې مینس کې ډوب نه سي دستا دی دستا سو لیپ ٹاپ دی د زمانه دی ها وات دا لیپ ٹاپ په ځ بالکل تاسو له فری در کوم او مای ګاډ واو نه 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 دا سی دروغ دی فیک خبری دی دروغ مروغ پکې نشته فیک خبری پکې نشته زخرورا فیسبوك او یوټیوب ته ناسې ما او بلها شي خلک نه مچ داسې قسم انم اسې ناسې سم جوړ کړه د فیسبوک نه یوټیوب ایس سم دی جوړ نکړه سم مطلب سویل غوړي نظم سره تاسو وو ورځی کار نشي کولای نه یو ځل 5 منټ ته پر نشي راتلې ویب سټ ته د سشي ویب سټ ته علی خان سکلز ډاٹ او ار جی ها نو سدي دی ویب سټ کې د علی خان لیپ ټاپ سکیم یو سکالرشپ ټیسټ ته 5 لیپ ټاپ دی په ها دا ستا سکیم دی صحیح صحیح کما دا ټیسټ ورکو پاس میکنو زما پکې بیا کم لیپ ټاپ ته بس دا لیپ ټاپ چې کم دی دا ستا لیپ ټاپ ته ها ماشاءالله ډیر مزدار لیپ ټاپ ته دا کم یو دی دا چې کم دی ډیل لیپ ټاپ ته کور آی 3 5th جنریشن دی 4 جی بی دی ریم دی او بالکل 128 ایس ایس ڈی دی پکې ها او بل ٹچ لیپ ٹاپ بالکل فری دا لیپ ٹاپ چې کم دی دا ستاسو دی ها ٹچ هم دی خیر ٹچ خورا ده نه کاری ته بالکل دا ٹچ ته وګورو ته ها ماشاءالله ډیر زبردست نایس دا ٹچ بل له خو آی تھنک چې ٹچ نه دی زما خیر له اما هدي مزدار ده هم درته ټچ ښکاری یو ډرا غون تیر ساسو مزیدی کله وې ټیسټ دې مړه او کله وې ډرا د سړیا په ډرا کې زمو قسمت په بیان راخی چې په ډرا کې زمو نه راخی چې راشي خپل موقع نه خپل ځان ازماو کوي کنه مطلب مطلب څه او دا لیپ ټاپ ستاده نه ته چې خلکو ته وې لیپ ټاپ ستاده او دا زمو سکالرشپ ته او دا سجټکی راځي پتا باندې کله نه روزانه واٹ سټیم سحر نه نه د شپې د 12 بجو پوری